اوریدونکو او د ځنګړې خبرونه مینوالو سلامونه او نیک هیله هیله چې راته روغ جوړ او خوشاله اوسئ. درنو قدرمنو کتونکو، تاسو سرګند ده چې د افغانستان په ټولو ولایتونو کې د بیا رغونې کارونه روان دي. د هغې له جملې څخه د مهتلام او علي شنګ 40 کیلومتره سړک دی چې د جنګونو له امله په ځای ځای کې تخریب شوی و. نو په همدې خاطر باندې د فیدامي ریاست مسؤولین هم همدلته دي. دوی راغلی دي چې دغه سړک چې کوم ځای کې خراب شوی د جنګونو له امله، که پلچکونه دي، که سړک دی، داغګیري وکړي، له سره یې ورغوي تر څو خلکو ته اسانتیا برابر شي. راځي واورو چې دغه سړک د خلکو لپاره څومره ګټه لري، څومره ارزښت لري، او دوی د دغه چارې څخه څومره خوښ دي. غواړو چې په دې اړه باندې د کلیوالو او همدارنګه چې په دغه مسیر باندې کوم موټروانان تګ راتګ کوي، د هغوی او همدارنګه د فیدامي د مسؤولینو نظرونه له ځان سره ولرو. له موږ سره پاتې شي او دغه پروګرام له سره تر پایه وګورئ. اباب البته زمنګ سړک تقریبا 10 کاله مخکې جوړ شو، هغه نه وروسته ترمیمات بیخي نو، او لله الحمد اوس من خبر شو 40 کیلومتر بیرته ترمیمیږي. او زمون خواص دا چې دغه سړک باید تر دولشا پورې ترمیم شي، ځکه د سړکونو شولډر، پلچکونه او انفجارات شوي په دې جنګونو کې بیخي ختم ده، له منځه تله. او موږ ډېر خوشحاله یو زمونږ سړک چې ترمیم شي، خو آینده دپاره بیا موږ دپاره سهولتونه یي. زمونږ یو مریض به ښه انتقالیږي، زمونږ هغه تجارتي شیان به ښه انتقالیږي، او دا موږ ته ګټه ده. دا باسازي خو موږ پرې ډېر خوشحاله یو چې د مریض د انتقال لپاره، د خلکو د مشکلاتو لپاره چې دا لاره جوړه شي، دا خو بیخي ښه کار دی. ملا مشکل خو ډېر یو ناوخته به ډرایور به خبر نه و چې دلته لاره، دلته خندق دی، یو بل شی دی، مشکل سره به مخ یا به دغلته اول یو سمه د مخکې رکشه دلته چپه شوله دغه ځای کې، همدغه دغې نه دلته بل ګاډی راغی، د دې امکانات نه و، دغلته رکشه واوښتله. موږ دلته کار کوو چې د رکشې درزار شو چې را منډم کړله چې هم نیدلی، بس یاسر رکشه چپه شو او پښه هم ماته وه. نو دغه ډېر مشکلات دي، لږ نه چې زغ ډېر دا چې سړک جوړ شي او وطن جوړ شي، دا خو ډېر ښه خبره ده. ډېر مخکې دا سړک ډېر دی مین وهلی او بس هغه شو وران ولې نه، ډېر په مشکلاتونو سره بس مخ و ډرایورانو مشکلات سره مخ و. بس اوس انشاءالله اوس جوړ شو، ډېره مننه کوو. تاسو د کار او زحمت نه مننه کوم. تاسو مرکز د سړک ترمیم لپاره پروګرام هم نیولی، والی صاحب نه هم مننه کوم چې سړک په ترمیم کې توجه یې کړې ده. خاص کر زموږ د دولت شاه پورې دغه سړک زیات نواقصات لري او زیات نقصانونه صدمه یې لیدلې ده. خدای وکړي چې هغه سر پورې ټول دا سړک له خیره سره جوړ شي او تکمیل شي او ترمیم شي، دا به ډېر د خدای طرف نه یو لوی موږ باندې رحم وي. او ستاسو به یو خاص توجهی هم په دنیا کې تاسو ته ثواب، هم په آخرت کې انشاءالله. خلک باید همکاري وکړي، د اسلام په چوکاټ، د شریعت په چوکاټ کې نظام سره همکاري وکړي، او خصوصا د فیدامي ریاست د خاص توجه نه هم مننه کوو، او خلک هم په دې رابطه باندې انشاءالله ټول خوشحاله وو او ټول مننه کوي او همکار تاسو سره همغږي تاسو سره دا سړک کار کوو. زیات خوش هستیم، مزه خوش هستیم کې جایی چې بوت کنډ کا پر بوتاله نه جوړ شه ده. سو مردم د کار میشه بشار دغه نمی تو یو کار اس کې شوه باه دي نمی کار. زبانم ملیاک د لغمان ولایت علي خیل اوسیدونکو او د علي شنګ دلین رکشوانه ما، او دغه پل چکونه او دغه زینه چې مینونه وهلي سرکونه خراب دي کنډ کبر دا یو ډیر خبر اوجه ده چې جوړیږي تکمیلیږي. او دا موږ د پاره نه، د ټول ولس د پاره، د موټروانانو د پاره، د حال موضوع ده، د حال لاره ده، تګ راتګ د پاره اسانتیا کې چا سره مریضي ساجل کاری بازار ته په وخت رسیدای شي او په وخت بیرته کور ته تللی شي. موږ ستونزه سره دغه چې پل چکونه او لوتي او خاندقونه او د
ډیر په قلار تلور چې یو سات لارو نیو نیم سات دو ساتو کې ته مراحل کوم اوس چې دا پروژه روانه شو دا لارې بیرته تکمیلېدو کې دی او پخېدو کې دی موږ ډیر ته خوشاله یو. درنو کتونکو تاسو د خلکو د ډرایورانو او د سپرلیو خبرې واورېدلې چې دوی زیات خوښ دي د لغمان والی د فاید عامې ریاست څخه چې په ګډې مالی همکاري باندې دغه سړک جوړي. دغه سړک چې مثلا پخوا په جنګل له امله وران شوی دی، پلچکونه دي او همدارنګه نورې کندې پکې دي چې پخوا ډېر زیات مشکلات پکې وو. تاسو دغه خبري واوریدلې اوس درنو کتونکو راځي د فایدامي د رئیس خبري واورو چې د چوي سپلان لري یوازې دغه سړک جوړي ځکه دغه ټول لوی سړکونه چي دي دا دوی پوری اړه لري او دا دوی مسؤلیت دی. نو راځي واورو له څخه چې د چوي او نور کوم پلان لري. قدمونو کتونکو تاسو مړان دی دونه وکړه د فایدامي رئیس ملا حماوین زمونږ ته څنګه ولاړ ده او غواړو چې د سره ټولي خبري وکړو. مهرباني وکړئ رئیس صاحب خپل پلانونه راته تشریح کړئ. دا کوم سړک چې اوس موږ شروع کړی دی مهترلام نه ته علي شنګه پورې، علي شنګه ته دوله شاه پورې، دا موږ اوس ته خیر کوو او د والی صاحب او په همکاري او د فعادامي لخوانه دا خیر انداز کیږي. دا هم چې کله له خیره خلاص کړو بیا به له خیره سره موږ پلان لرو چې د علیګار سړک ته هغه به هم له خیر سره قیر کړو. نو کم ځایونه چې دا بیمو وهلي دي او بارانونو خراب کړي دي او دا خړونه راغلي دا به انشاءالله ټول ترمیمیږي او ټول قیر انداز کیږي. دغه پلچکونه چې خراب شوي دي د هغې لپاره تاسو تصمیم هغه به هم له خیره انشاءالله ټول جوړو. یو دانه کوم ځای پلچکونه دي که خړ راغلی که هغه راغلی دا ټول موږ ترمیمو انشاءالله ټول جوړو. دغه ټول څو کیلومتره ده؟ دا د مهترلام نه ته علي شنګه پورې 6 کیلومتره ده او علي شنګه نه تر دوله شاه پورې 13 کیلومتره ټول لازمي 13 کیلومتره سړک راځي. د لنګار سړک یادونه مکرله هغه به هم په منظم په مکمل ډول باندې هغه به ان شاء الله هم دغه چې دا کومه چې جوړیږي هغه به هم دغه چې ترمیمه کوم ځایونه چې بمونو وهلي دي او خړونه راغلي دي یا بارونه خراب کړي دا ټول به ان شاء الله موږ ترمیمه لکه څنګه چې دا جوړ کړي هغه به هم دغه چې جوړو موږ. جناب رئیس صاحب دغه د زیارت پل چې ډیر اساسي پل ده او اساسي لار لري او ډیر زیات موټر پی تک راته کې ځکه چې د مرځي ډیر لوی صاحب کې پراته ده البته کور کلی البته کلی پراته ډیر زیات دغه لپاره څه تصمیم لري هغه سروې کړل ان شاء الله سبا د خیر از خپل اعظم قابل تا او مشران موږ ته هغه اطمینان راکړی چې هغه هم له خیره دا کار خلاص شي هغه هم ډیر زر شروع کړو ان شاء الله کار هغه هم کار د خلکو لپاره د پیغام چې د سړک په ساتنه کې البته مرستې لپاره څه خلکو نم دا پیغام ده چې د اوبو نه دا زیات سړکونه چې خرابېږي دا ډېر د اوبو نه خرابېږي دا اوبه چې ډېرې ډلې شي دا سړکونه په دغه باندې خرابېږي. نو باید چې موږ ټول پکې یو همکار اوسو سړک سره ډېر احتیاط وکړو چې څوک پکې کومه هم وکړي.